نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد بسم الله الرحمن الرحيم محترم مسلمانان ورونو غواړم چې نن درس کې تاسو ته د ليلة القدر د شپې فضیلت د قران او د حدیث پرانا کې بیان کړم الله جل شانه یو ولماته د خو بیانولو بیا د عمل کولو توفیق را نصیب کړي بیا د الله جل شانه تاسو ته رضا عمل کولو توفیق در نصیب کی محترم مسلمانانو ورونو د رمضان مبارک پشپو کې یویش په تا شب قطر ویلې شي چې ډیره زیاته د خیر او د برکت شپه ده قران پاک کې دا د زرو میاشتو نه بهتره خودل شوې ده د زرو میاشتو نه دریات یا کالا څلور میاشتې جوړیږي خوشنصیبه دی هغه کس چاته چې د دغه شپې عبادت نصیب شي چې څوک دغه یوه شپه په عبادت کې تیره کړي هغه گویا دریات یا کالا څلور میاشتو نه زیات زمانه عبادت کې تیره کړه او د دې زیاتی حال هم معلوم نه دی چې د زرو میاشتو نه څومره میاشتې زیاته بهتره ده د الله جل شانه د الله جل شانه دا په حقیقت کې د یو ډیر لوی انعام دی د الله جل شانه د طرف نه محترمو د لیلۃ القدر د شپې فضیلت ته چې سړی وګوري چې الله جل شانه په دې شپه کې قرآن پاک د لوح محفوظ نه لاندې د اسمان د دنیا چې کوم اسمان دی هغه طرف ته نازل کړی دی د قرآن پاک د لوح محفوظ نه د دنیا اسمان طرف ته په دې شپه کې نازل شوی دی همدا یوه خبره د دې شپې د فضیلت دپاره کافی ده چې الله جل شانه قرآن پاک پشان د عظمت سیزو په دې کې نازل کړی دی محترمو قرآن پاک کې الله جل شانه فرمای انا انزلناه فی لیلۃ القدر الله جل شانه فرمای چې بشکه مونږ قرآن پاک د قدر په شپه کې نازل کړی دی دا د دې شپې د عظمت نخدا دا د دې شپې د فضیلت نخدا چ الله جل شانه د شپې ته څومره قدر ورکړی چې قرآن پاک الله جل شانه د لوح محفوظ نه په دې شپه کې نازل کړی دی ورپسې الله فرمای دغه سورت کې لیلۃ القدر خیر من الف شهر الله جل شانه فرمای چې شپه د قدر د زرو میاشتو نه بهتره ده یعنی د زرو میاشتو د عبادت چې څومره ثواب دی دا هغه نه زیات شب قدر کې د عبادت کولو ثواب دی او د دې زیاتوالی علم هم نشته چې څومره به الله ته پته ده خو محترمو په دې شپه کې چې الله جل شانه چاته عبادت نصیب کړي او په دې شپه کې لږ عبادت سړی وکړي دا د درې اتیا کالو نه زیات الله جل شانه د ته ثواب ورکوي نو محترمو معلومه دا شوه چې لیلۃ القدر شپه چې په آخري عشره د رمضان کې را روانه ده او خصوصا په تاخ شپو کې د محترمو موږ هر یو مسلمان له پکار دي چې د دې شپې تلاش وکړو او دغه ورځې په عباسیاتو کې عبس کارونو کې تیر نه کړو محترمو د حضرت انس رضی الله عنه روایت دی فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا کان لیلۃ القدر نزل جبرائيل عليه السلام في كبكبة من الملائكة يصلون على كل عبد قائم أو قاعد يذكر الله عز وجل رواه البيهقي في شعب الإيمان حضرت انس رضي الله عنه فرمائي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم فرمائي لي چه كلا دليلة القدر شپي جبرائيل عليه الصلاة والسلام پي ودل و جماعت د فرشتو کی راکوزيگي او د رحمت دعاګانې هر هغه سړي د پاره غواړي چې هغه د الله جل شانه په عبادت کې په ولاړه مصروف وي
یا پناسته باندې د الله جل شانو ذکر کوي پاغي کې مصروف وي دغه جبرائیل علیه الصلاۃ والسلام او نور ملائکه دغه د پاره د رحمت دعاګانې غواړي. نو محترمو معلومه شو د حدیث نه چې ليله القدر شپه څومره د فضیلت او د رحمتونو شپه ده چې فرشتې د هغه خلکو لپاره دعاګانې کوي چې هغوی په دغه شپه کې د عبادت دپاره ولاړ وي. نو محترمو لږ شان عبادت کول که الله جل شانو چاته نصیب کی یو دوه رکاته نفل وکړي او څلور رکاته نفل وکړي تلاوت ذکر وکړي نو ګویا د درې اتیا کارونه زیات عبادت وکړو الله جل شانه د درې اتیا کارونه زیات ثواب دغه انسان ته لیکي په عمل نامه کې. نو محترمو هر یو کس له پکار دی دا کوشش پکار دی چې را روانه آخري عشره د الله جل شانه په عبادت کې تیره کی. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا دخل العشر شد ميزره واحيا ليله وايقظ اهله. النبي عليه الصلاه والسلام با پاخری عشره در رمضان کې به خپل لنګ مبارک لک وتړو او شپه به ویختی روله او خپل اهل به میخولو د عبادت د پاره چې هغه هم ثواب ځان ته حاصل کی. د بخاری او مسلم شریف حدیث ته محترمو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام د رمضان مبارک آخری عشره به په عبادت کې تیروله ټوله شپه به ویښه تیروله. نو موږ او تاسو د خو په طریقې اولا سره په کار دي چې موږ او تاسو دغه شپې په عبادت کې تیر کړو. دارنګه بل حدیث کې د بخاری شریف حدیث دی حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي قالت قال رسول الله صلی الله علیه وسلم تحروا ليله القدر في الوتر من العشر الاواخر من رمضان. نو نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی چې تاسو تلاش وکړئ د شپې د ليله القدر په هغه تاغ شپو کې په آخري عشره کې چې هغه یوویشتمه درویشتمه پنځهویشتمه اوویشتمه او نهویشتمه شپه ده په دې شپو کې د ليله القدر د شپې تلاش وکړئ. نو محترمو راځئ چې قصدا وکړو ځان سره چې را روانه عشره به انشاءالله ټوله په عبادت کې تیروو. د بازارونو چکرې به پرېږدو د بازارونو شاپنګ به پرېږدو او په خپل منځ کې په اتاقونو کې ګپ شپې به پرېږدو قطبازي او لډو او قمارونه به پرېږدو فیسبوک به شاته غورځوو موبایل بندوو او د الله جل شانه په عبادت کې د آخري عشره تیره کړو. د محترمو خوشنصیبه دي هغه کسان چې په دغو شپو کې د الله جل شانه عبادت وکړي. دارنګه ترمذی شریف او ابن ماجه کې بل روایت ته حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي قالت قلت یا رسول الله ارايت ان علمت اي ليله القدر ما اقول فيها قال قولي اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړ چې اې د الله رسوله که چیرته ماته معلومه شي چې دا د شب قدر شپه ده نو زه په هغه کې الله نه څه وغواړم. ماته نبی علیه الصلاة والسلام وویل چې دا دعا کوه اللهم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عني. اے زما ربه اے معاف کوونکی ربه اے معاف کوونکی معاف کولو والا ډیر کرم والای ته معاف کوونکی او ته معاف کول خوښه یې زما خطاګانې معاف کړي. یا سره پښتو کې دا دغه سی دعا وغواړي چې الله ته زیات معاف کوونکی والای معاف کوونکی او کرم والاوي معاف کول خوخه یې نظما ګناهونه معاف کړي. نو محترمو حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها ته نبی له سلام دا دعا وخودله چې په دغه شپو کې دغه دعاګانې غواړي چې تړې مهربانه ذاتي عفو کوونکی ذاتي کرم والا ذاتي عفو خوخوي بخنه خوخه یې یا الله زما بخنه وکي زما ګناهونه معاف کړي. نو محترمو هر یو مسلمان زنانه وي که سړی وي هغه له دا قص کول پکار دي چې د آخري عشره د الله جل شانه په عبادت کې تیره کړي فضولیاتو کې تیره نه کړي. هر نر او سړي له پکار دي چې په دې شپو کې عبادت وکړي. د را روان رمضان بیا پته نه لګي چې مړه به یو که ژوندي به یو راځئ چې اوس ته دا قص وکړو چې دغه عشره په فضولیاتو کې تیره نه کړو د الله په عبادت کې تیره کړو. د الله رسول به په دغه آخري عشره کې ډیر زیات کوشش کولو ملا مبارک به وتړله شپې به بسترې ته نه راتلو د الله په عبادت کې به تیروله. نو موږ د هغو امتیان یو
منگ لم پکار دی چمنگ دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا زیاد کوشش کو غتا اللہ ہر سے بخیلی و معصوم ذات و اللہ تو ہر سے بخیلی خو بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام سردا غینا ډیر زیات کوشش کولو منگ تاسو خو د سر نه د خپو پرې ګناګار یو د ګناهونه ډکی یو لاسو بنیم ګناهونه کړی په خپوم ګناهونه کړی په ژبم کړی په سترګو م کړی په غوږونو م کړی دی نو په کار چې منگا دغه ټول نه توبه وباسو الله ته عاجزي وړاندې کو او عاجزي وکو او الله نه معافي وغواړو چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي. محترمو دا د رمضان مبارک د اخري عشرې په باره کې څو مختصر خبرې وي او دارنګ د لیلۃ القدر چې فضیلت شپه ده الله جل شانو زموږ ستاسو ټولو نصیب کړي. نو محترمو په دغه شپه کې عبادت کول د درې اتیا کالونه څه د پاسه زیات دومره ثواب دی د دین هم زیات ثواب دی. نو که غواړي چې دغه ثوابونه ځان ته حاصل کړي نو راځئ چې قصد وکړو چې راروانه عشره یا په اعتکافونو کې کینو اعتکافو کې چې کوم کسان ناست دي انشاءالله دغه شپه به خامخا بیا مومي او دارنګ کې اعتکاف کې نه کینی نه په خپل کور کې هر شپه د ماخوستن نه بعد څه وخت د عبادت دپاره وباسو او دغه شپې فضیلت ځان ته حاصل کو. لشپې دی که دغه لشپو کې مونږ خوب لږ کم وکړو هیڅ خبره به ونه شي. دولس میاشتې مونږ خوبونه وکړل اسم د جوړ نه کړل. دولس میاشتې مونږ په بازارو کې چکرې وولې شاپینګونه هم وکړل قسمه قسمه خنداګانې ټوخې ټخالې هم وکړې موبایلونه هم لاسو کې واړول راواړول دارنګې قطه بازیانې هم وکړې په وطاخونو کې د مسافرت شپو کې اوسېږو دوبۍ کې ایران کې چینا کې انګلینډ کې او په خپلو وطاقو کې اوسېږو ډېرې قمار بازیانې هم وکړې ډېر ساز سرود هم واورېدل ډېر ټیپونه ګانې بجانې هم واورېدې اسم ته جوړ نه کړل. راځئ چې پر روانه عشره کې د هر څه بند کړو ټی وي بند کړو کورونو کې دارنګې خپلې موبایل فیسبوک دا بندې کړو ټنګ ټکور بند کړو ساز سرود بند کړو او د الله جل شانه ته وژاړو د خپلو ګناهونو نه توبه وباسو الله جل شانه ته ژړا وکړو چې الله مونږه معاف کړي انشاءالله الله به زموږ ټولو مغفرت نصیب کړي. الله جل شانه دې په دې خبرو اول ماته د عمل کولو توفیق را نصیب کړي او بیا تاسو ټولو ته وما علینا الا البلاغ.